در سر عمل نوی رحمانا او کلخ کری در سر وی یک تنہائی. اللہ اکبر اللہ اکبر. خورو نا پیتائی دل خورو کی خخیگی با خبر انسان ترم ترم کی گبا خور نہ پیدائی تغ خور کی خخی گبا خبر انسان ترم ترم کی گبا خور نہ پیدائی تغ خور کی خخی گبا دے کرونا پوائے باندے تماشو مانو رجا دکسان شو یو خواتے سکرونا بندی پو بل خواتے سبل انتظام نشتا دے تماشو مانو نیا غشتے سبا کھونا ہیر کو بابا لالا برا لے داختر کپڑی روڑی آو بچے کپڑی بدل انا نروڑی اوے سپلے کوئی دل نمخ کی نروڑی دیکھانا آو بابا سپلے کوئی رانڑی رخشتر روڑی بچے اللہ دے رولا سیر جو اندور کھا ویختر پر سے دو دے تو میں یوں ہمیں بسر نہ دے دھر ہم خرا گیر دے بس یار سو ویمو یو در روزگار حالات ٹک ندی او بل غټ اختر را روان دی د قربانی غم وړه یو الله بخیر کیا تا خو د قربانی نیت کړو کنه ها د قربانی نیت خو می کړی دی خو باقی منډه ته بور زمنو پته به لګي سبق به مونږ منډه ته سروي پسې زو ځکه چې زمونږ د ټولو قربانی شریک ده ها یار ستاسو غم دی تاسو خو د کوره ماشاءالله ټیک ټاک یې غم خو زما دی چې د فروټو ریړه می لګولې ده بس اللہ دے ہر چا شرم و پردہ او ساتھی او اللہ پاک دے ٹولو توفیق ور کی چے اللہ پاک احکامات پورے کی تو زمونگا یارے او پکرس قربانی نکی گی دنی مون بدل قرض در کڑی آو یار دا خورا تا پتہ دا پکرس قربانی نکی گی ستاسو ٹولو دے اللہ دیر عزتو کی زما احساس مدر سرشتا احساس پدے را سر اولی نی اخیر زمونگ یارے تیرا میرا بانی یار خدا زلی کورا پورو ورزم بیا بین شاہ لگ لگو سلام علیکم ویلے بچے پل سبق آیا یہ وائل سیکل تکار مو ہے وہ سیکل باندے ورا فروزی پا
بدی مات شي سبا بدی سکول بلوش بیا بسکے استادان بدی وہی اٹھا کئی بدی السلام علیکم بابا وعلیکم السلام او بخیر سہیل سنگھ جی صحیح داوالی بابا ستاسو ته وای او داوالی ستاسو جوړا او داشو د اختر د پاره د سہیل جوړا صحیح ده خوشاله شه بچی خدا را ته وای چې تا ځان له اختر د پاره جوړا نه کړی نه بابا ما ته ضرورت نشته دی زما خود و پوټي اختر هغه جوړل هم انده سي پرته ده صرف یو ځل می اچولې ده بچی الله دې آسان کی حالات هم ټک نه دی او پوجن در باندې سیوا دی ټول عمرم قربانی کړی ده خو د هزل د ملک حالت او زمون بے وسی بابا تاسو هیڅ فکر مکه وای ما د قربانی نیت کړی دی یو نظر به بچت کړی دی یو ورکوډه غوند سره په والو سوم بچی چې په دې پیسو با بابا تاسو هیڅ فکر مکه وای الله به خیر کی سہیلا دا زل به ان شاء الله قربانی خامخا کو خام ټول عمرم قربانی کړی ده خو د هزل د ملک حالت او زمون بے وسی بابا تاسو هیڅ فکر مکه وای ما د قربانی نیت کړی دی یو نظر به بچت کړی دی یو ورکوډه غوند سره په والو سوم بچی چې په دې پیسو با بابا تاسو هیڅ فکر مکه وای الله به خیر کی سہیلا دا زل به ان شاء الله قربانی خامخا کو خام بابا زاس منډه ته ورځم زه به جه ورشه کو پیسې ځان سره غشتې دي آ بابا پیسې را سره جی پی دي لالا زم در تا منډه ته ځم نه مړه سہیل ته څه کې چیزی یو خو ګرمي ده او بل ته رش بلا زیاتی مړه لالا خیر دې ده بخپل چیلې خو زه به چه ځان سره بوي دا ما شوم دې خوشاله بشي زه سیدا را پاس زماني کوم بخپل خو کرا ده یار داسې منډه ته ورځم نو دزت کولو چې زم در سره زمو ساروی په خپل خوخه حالو یله کا سویل منډه ته مزال د بری ساروی وخري بری ساروی خوړل کوي سا نیکا سویل دا د خبرو پس مدا د دماغ خراب شوی دی خزه تاسو منډه ته ځان اوره سره زمونږ مشاره نم تللی دی او مونږ هم در پسې درځو زه سید مونږ ورځو به تاسو بیا راځي دا لا پامان زه شي سویل Thank you.
ځل خو د سارو دا قیمتونه د اسمان سره خبرې کوي. زه راځه چې تا باندې شربت وڅښم. خبر ولی نہ پویگی ولی دماغ چیرے کو تو ما میرا داغشت وکا نو پسی در توالم خدر تا پتہ جی سروی گراندی ما سر ہم دال 100 روپے دی پدی سم نہ کیگی ولی من نہ بس قربانی نہ کوں سا خبس بس مس غرا تا ما خرا پوا ریاض یار دے سویل بانی ولی غسی گی یار یو خوا گرمی دا بل خوا سروی گراندی او تو ما خپل ز نی ولی جما کم چلے خوا شے ما تو مغا والا ما سر پیسی کمی دی مغه پورا 50 روپے دی استاد ما ته وی جدل زہ سروے پس والم بس ریاض اللہ دے دربان رحم کی او مو په شری گغت سروے واغشتو ها یا خوم ډیر ډیر مبارک ش یار پورا پیو لا کم سروے زرم واغشتو او مونږ شپگی صداریو وم بم پیدا شی ټولی برابانی شل شل زر روپے را شی زخه دا بس لا مو قربانی قبول ک نه صحیح دی ریاض مونږ درنه ورجو وا بس اروله سره گیا غم کو بیا بغپ لگو زه ټیک دا ورځی بابا زله مې ډېر زیات خپه دي کال پس یو قرباني وي غم زمنګ په نصیب کې نشته الله دې خپه مکه بچي لا خو د جون ډېر هم ته هنونه پاتې دي چې تا ته قرباني نه کوي بیا د اختر کې نه کپړې هم نه خبر اختر ہم دما شمان بچے تو سپلے مچے نہ بھی کپڑے وہ مچے میلے تو ہم جی گنبد تو ہم جی مر کر خبر سے خبر سے مانا خبر سے سہیل بچے خو باپ نخبل بابا خبر منی کا نا حضوری بچے مانزنا وقت کی گی چه ده منظر واپس را شی کنه نو مالا با یو کلک که غار را که اوه ده اختر اون بارا که هم گره را که ایخا کنه سیده بابا داستا می جوره یخی داستم بیاغا جوره بدنه الله اکبر الله اکبر لا اله بابا پٹول لارے جڑل کوئی تاس قربان نہ کڑے ما پر بڑا خلق خان دی ولی بہ خان دی یار خدا سر قربانی نہ کنو بدل لب انشاء اللہ کو بخیر خوشی بابا جی دروازے تا ولا
राजा टोल मशरान इंतजार कई सारे ऊपर जो न यार हम दर्दी पखपल जे सदा से नशम कोले गोरत जमुंग रो रे और जमुंग गावंडी है और अल्लाह पाक फरमाइले जी दखपल गावंडी पर ढेर ख्याल साथे तो जमुंग सवाब के वाले फर्क रावले और ब्याता खुद कुर्बाने नियत करे रे अल्लाह पाक खुद इंसानियत तक गोरी ईशावी का नयार देर जान पर कदर कवा मा सोच मकवा राजा चीजू तमुंग वाले खपा के यार एक दा यार तास उमाया दुमर इज्जत राखो जमा कुर्सी ले राले जब तास दे रवाने ले गो जब जम प्लार तवे ना को मो सचाड़ा मारा राले मचे गुरजू सही दा मुसलमान रोर और दखपल गावंडी ख्याल उसाती कुर्बानी करे डेरा मेहरबानी यार اے خلقہ اللہ تعالی تنہ دچا د قربانی غوخه ور رسی نہ د قربانی وینا غټ اختر دے او کور پوټ اختر اللہ تعالی دا ټول نظام زمنګ مسلمانانو د پاره جوړ کړي دي زمنګ د خوشاله د پاره جوړ کړي دي او دیم فرمایلی دي چې د خپل غریب رور د خپل غریب گاونډي او د خپل خپلوانو خیال ساتي او په سخ وخت کې دا غي مرسته کوي چې غریب انسان ته د خپل بے وسه او غریبه احساس ونشي زکا چې مونږ ټول د یو ادم علی سلام اولاد دي اللہ طول عمر خوشحال ساتھ اور زما طرف نہ طول مسلمانانو تا اختر مبارک شکریہ